الرحمن الرحيم نن یو ځل بیا مون تاسو ته د ساينس انلاین ټیوټر د طرفه مخاطب یو نن چې مونږ کوم ټاپک ډیسکس کوو نو هغه ته ویل شي اسکریشن ان پلانټس نن مونږ د اسکریشن په اړه خبره کوو چې آی اسکریشن څه شی دی او د پلانټ لپاره ولې ضروری دی اسکریشن دې ته ویل شي چې د ریموول آف ویسټ مټیریل فرام د باډي آف ارګنیزم از نون ایز اسکریشن اسکریشن دې ته ویل شي چې کله یو جاندار د خپل جسم نه په ظلم ماده بار د وباسي نو دغه ته اسکریشن ویل شي اوس چونکی په پلانټس کې داسې څه سپیشل ارګن نشته چې په هغې باندې دا اسکریشن وکړي دا په ظلم ماده بهر ته وباسي خو بیا هم پلانټس داسې دی چې په مختلفو طریقو باندې اسکریشن کوي او په ظلم ماده چې کومه دي نو هغه بهر ته وباسي او خپل دنده کم باډي چې دی نو هغه مینټین ساتي د هغې انوایرمنټ چې دی نو هغه برقرار ساتي بیلنس ساتي اوس پلانټس کې چې دی نو مین کم ویسټ مټیریل چې دی نو هغه زموږ سره دي کاربن ډای اکسایډ دی اکسیجن دے او واٹر دی اس کاربن ڈائی آکسائڈ چھ دے نہ دا پا ریسپائریشن پروسس کی پیدا کی گی چکل ریسپائریشن کی گی نو کاربن ڈائی آکسائڈ وا پیدا کی گی اس تن کاربن ڈائی آکسائڈ چھ دے نہ دا پاؤنڈ کی پاتی کی گی او پ فوٹو سنتھسس کی استعمال کی ہو دش پی پٹنگ کی چون کے فوٹو سنتھسس نہ کی گی تو بیا دا کاربن ڈائی آکسائڈ دا سی کی چھ دا سٹومیٹا پ ذریعہ بانی بار ماحول تا اوزی اس اکسیجن چې دی نو دا زموږ سره په فوټوسنتیسس کې پیدا کیږي او دا په ریسپایریشن کې بیا استعمالیږي خو چې کله سیوا شي د ریسپایریشن نه سیوا شي نو بیا څه کیږي دا هم د سټومیټا په ذریعه باندې بهر ته وځي چونکی واټر چې کوم دی نو دا زیات تر داسې وي چې دا په فوټوسنتیسس کې ډیر په کم مقدار باندې پیدا کیږي نور زیات تر واټر چې دی نو دا بوټی چې دی نو دا په ځمکې نه جذب کوي د روټ په ذریعه باندې او د زایلم په ذریعه باندې دا د بوټي مختلف حصو ته رسی چې کله بیا په بوټي کې د دې مقدار سیوا شي د واټر اماونټ چې دی دا سیوا شي نو بیا څه کیږي دغه اوبه چې دی نو دغه بیا بهر ته وځي د لیپ په ذریعه باندې دغه ترانسپایریشن کیږي بعضې ټیم کې داسې وشي چې کله مونږ زیات تر وګورو نو کله چې بوټي اوبه زیاتې جذب کړي نو دا بیا څه کیږي زیاتې اوبه به وسکې خارجي نو مونږ زیاتره د سهار په ټیم کې وګورو نو کله مونږ د لیپ وګورو نو په دې باندې د اوبو ډراپ راځي د اوبو قطرې پرتي د دغې عمل ته ګډیشن ویلی شي نو اوس دغه داسې وي چې ګډیشن داسې عمل دی چې کله اوبه بوټې اوبه زیاتې جذب کړي نو دا بیا څه کیږي دا به د ډراپ په شکل کې دا به د پاڼو نه خارجي نو د سارې مونږ وګورو نو د بوټو په پاڼو باندې د اوبو قطرې پرتي دغې عمل ته ګډیشن ویلی شي بل ندی نه علاوه د پلانټس کم ویسټ پروډکټ چې دی نو هغه سره دی لیټکس دی ریزنز دی او ګمز دی دا هم بوټی چې دی نو دا په ظلم مادي خارجي خو دا د دې لپاره هم دا شی دی یو امپورټنټ میټیریل دی دا یو میټابالیک پروډکټس دی بای پروډکټس دی میټابالیک او د دې نه علاوه بعضې پلانټس داسې وکړي چې د پزول کم ایکسترا میټیریل چې دی نو دا ترانسفر کی ستا سیپل تا د فلاور سیپلز تا او پاڼو تا چې کله بیا دغه پانی او دغه سیپل سی دی نو دغه ډرای شي وچ شي او وګرځي نو دې سره سره دغه د بوټی نه دغه پزول مادي چې دی نو دا هم سکیږي او وګرځيږي بعضې ټیم کې داسې وشي چې د فرانس کم پارټس چې دی دا کله ډیمیج شي چې کله دا ډیمیج شي نو د دې نه لیټرکس یا ریزن یا ګمز دا هم څه کیږي د دې نه رابیدل شروع شي نو دا چې دی نو دا د دې لپاره یو پروټیکشن هم ورکوي تھینک یو فار واچنګ که زموږ چینل مو نه سبسکرایب کړی نو دا سبسکرایب کړئ لایک یې کړئ او شیئر یې کړئ